نو فرمای مرو اولادکم بالصلاة، خپل بچو ته د مز حکم کوي وهم ابناء 7 سنین چې د 2 کالو شي. حکم متکای بچی مز لزخه د مز پابندی کوا، فضائل رغبت بخپلم تلل بچیم بوتلل. وضربوهم علیها وهم ابناء 10 سنین، او چې د 10 کالو شي او مز نه کوي نو به لک په وهه تادیبن د ادب په وجا به وخه وردا مور خپل د حکم دی چې د 10 کالو شي او مز نه کوي بیا ول سزا ورکا. وفرقوا بينهم في المضاجع، او چې د 10 کالو شي نو دویم حکم دا چې د دې د ملاستې زین جدا کا، چې دوانه الکان ورونه دي خپل میاس کې یا خويند دي خو چې 10 کالو ته ورسېده علماء لیکلي دي کو چرته د 10 کالو نه مخکیم دوی داسې وی چې جسمانی اعتبار سره خوي مشتهات وي د انسان وته اشتها کې دي شي په خبرو پوي کې سمجھدار وي نو د 10 کالو نه په مخ کې عمر کې هم د دې د ملاست زین جدا کی. نو کورونه دي سمجھدار دي کو د 10 کالو دی او کو د 10 کالو نه لګرا مخ کې عمر دی 9 کالو کې دي نو دوانه به یوځای نه سملې، خويند دي دوانه به یوځای نه سملې، لور به د پلار سره نه سملی، لور به د رور سره نه سملی، د کشان زوی به د مور سره نه سملی، زوی به د خپل الکو جنې به نه سملې په یوځای کې. د ملاست زین جدا کول حکم راغلی دی. مولا علی قاری رحمت الله علیه فرمای د 2 وجوهات په وجه. نمبر 1 تأدیبا، دا د دې د ادب دورانیه ده چې ادب زده کی، محرمات او پیجنی چې دا سيزونه په ما حرام دي. دویم دا تهمت د زین د بچکیدو د پاره دا حکم شوی دی چې د تهمت په لمن کې راګیر نشي چرتا. ولې انسان د چې د 10 کالو شي نو خامخا دا په خبرو پوي وي او بیا زمونږ د دې دور بیا په ډیرو قصو پويږي نو اوس کورو خورو د کېږي او تاسو ډیر خپويږي به دې خبرو باندې. نو دا د سرپرست کار دی، دا د کور د مشر او د نگران کار دی. نبی علیہ السلام ته هدایت کوي چې تاسو په خپل کشرانو نظر ساتئ. او وذری حدیث کې دی وفرقوا بینهم فی المضاجع، دا معنا نه چې کمرې ورل جدا کې. دومره کمرو تنظیم چرته کې دي چې د سړي 15 ځامن دي نو 15 کمرې به کم زینت تنظیم کوي. د ملاست زینه ورل